measurement of base physical quantity. Base physical quantity به څنګه measure کو. So we have two steps. دا موږ په دوه سټیپونو کې measure کولی شو. پیلنی سټیپ څه دی؟ what is the first step? that is پیلنی سټیپ choice of standard. آپ نے ایک سٹینڈرڈ سلیکٹ کرنا، یو سٹینڈرڈ به خوښ کړي. choice of standard لکه ماس معیار کې نو هغې دپاره به تو سټینډرډ خوښوې دیټ از کیلوګرام، لین دپاره میټر وغیره. دا مونږ سټینډرډ به داسې حل. او بیا پروسیجر فار کمپیرینګ لکه طریقه هم چې دله درځي. اوس که تا ماس معیار کې او تاله سټینډرډ دې خوښ کو، هغه تلې کې کاڼې شانتي که نه به راولې او بیا تا سره تله نه وه، مطلب طریقه نه درتله، نو بیا هم ته یو فزیکل کوانټټي نشي معیار. نو پروسیجر فار کمپیرینګ صحیح شو. اوس به ته دا سټینډرډ به څنګه حلې؟ how you can select a standard. what are the properties on the basis of which you can select a standard. نو موږ سره دوه پراپرټۍ دي. یو سټینډرډ دوه پراپرټۍ دي چې دا به پیلنی ایزیلی اکسیسیبل، مطلب تاسو اسانۍ سره رسایي دي ورته ایزیلی اویلیبل یا اکسیسیبل. او بله پراپرټي څه ده؟ what is the second property? invariable. it should not be variable. لکه تا یو سټینډرډ خوښ کو، داسې سټینډرډ به خوښې چې نه چینج کیږي. it should not change with the environment. invariable لکه فار ایگزامپل که ته لند معیار کېدو دپاره د بازو استعمالې ده، کپړې دکان ته ورشه هغې په دې معنی ناپ کوي، کپړه مو مخکې په دې ناپ کېده. نو it is easily accessible خو دی اسانۍ سره بس تاسو ایون چې موجود دی، نو accessible خو دی but it is not invariable. it is variable. چا به دا بازو غټي چا والا به ورکوټي. so you cannot use this for the measurement purpose. you cannot select it as a standard. نشي دا سټینډرډ نشي جوړېد. نو سټینډرډ به داسې حالي چې ایزیلی اکسیسیبل او انویریبل. نو بیا به څنګه دې دپاره موږ سره میټر راډ وي. میټر راډ موږ سره صحیح هغه اکسیسیبل هم دی او انویریبل هم سټیل نه جوړ شوی. صحیح شو. هغه هم بیا خیر دی چینج کېدی شي لږ انوایرمنټ کې چینج، خو هغې کې د ایریډیم کوانټټي کافي زیات دي، نو هغې سالیډیټي ورته پرووایډ کوي، نو هغه بیا ایکسپینشن نشي کوي. یا که ته کاڼی راولې کاڼی لکه فار ایگزامپل 1 کیلوګرام دی ماس معیار کې، او دا موږ سره د آیرن نه جوړي، نو دې کې چانسز شته دی چې رسټینګ مسټینګ سره دا چینج شي. صحیح ده. نو دا خو اکسیسیبل دی، خو بیا هم زه ویریبل دی، خو بیا دونه ډیر ویریبل نه دی. په ځای که ته چېرته د سټیل والا یوز کړي، if you use د سټیل والا نو هغه بیا ډیر بهتر دی، خو بیا اکسیسیبل به خاص نه وي، دا لږ ګران وي که نه. دې په ځای که تو بیا ګوړ والا یوز کړي، ګوړ والا، نو هغه بیا بیخي انویریبل دی، نو صحیح ده، خو اکسیسیبل نه دی. نو بیا مونږ بس کمپرومایز به کوو، یو داسې به رالو چې بس دام سیټسفای کوي او دام سیټسفای. دا اصل کې پراپرټیز آف آیډیل والا دي. نو اوس موږ سره بل what should be the next standard is done. We have derived physical quantities. So let's talk about derived physical quantities. بیا موږ سره سپلیمنټري فزیکل کوانټیټیز هم دي، په هغې به بیا انشاءالله کمینګ ویډیوز وي. لا بیس فزیکل کوانټیټیز نه دي ختمې شوي، په دې کې یو 1 میټر 1 سیکنډ وغیره دغه به کوو، ایم سی کیوز ته کله کله راځي. نو ډیرایو فزیکل کوانټیټیز څه ته وایي؟ دوز فزیکل کوانټیټیز which are expressed in term of base physical quantity، چې د بیس فزیکل کوانټیټو نه جوړي. those physical quantities which are expressed in term of base physical quantity یا in term of other physical quantity، in term of base physical quantities چې د بل چا نه جوړي.
نو زه داسې هم ویلی شم چې they are dependent physical quantity. دا په بیس باندې ډیپینډ کوي نو they are dependent physical quantity. dependent physical quantities. they are unlimited number. دا بیخي ډیر دي. لکه what can be the example او دا موږ سره multiplication or division are both of one base physical quantity with other physical لکه یو base physical quantity براوالی multiply یا divide به کیا به پکې دوانه base physical quantities راشي division multiplication دوانه پکې راشي د هغې په ذریعه موږ derive physical quantity express کوو. نو لکه for example څه وایي area موږ څه برابر ده length multiply width. نو دا وګورئ this is a base physical quantity. دا موږ سره base physical quantity. width is also measurement length separation between two points. So it is also a base physical quantity. نو دوه base physical quantity رايوځای شي بیا موږ له څه راکوي derived physical quantity. So area is derived physical quantity. د unit به څه راشي د والا unit میټر دی د والا میټر دی نو څه به راشي میټر سکویر. د area څه unit راغلی میټر سکویر. let's take one more example. speed زه والم speed د څه برابر دی distance divided by time. distance څه دی length دی که نه length موږ سره base physical quantity ده. time موږ سره base physical quantity ده. نو یو base physical په بل divide شوی دی. so you can say speed is a derived physical quantities. We have a lot of examples. If we go for the momentum mv no shabas دا موږ سره څه دی mass دی. let's further simplify it. velocity موږ څه سره displacement divided by time. نو دا وګوره this is a base physical quantity. displacement is a base physical quantity. length دی که time is a base physical quantity. no we can say momentum is a base physical quantity. we have a lot of number and we will explain it په مزه به انشاءالله بیا وایو.